Assalamu alaikum, Matawai Ahmed Sher, Autosogori, Khyber Sahar Producer Lounge. Azam Shah Ismail Mamand of Tasutolo Margurta Sturimashi. Azam Parishi Khan Tasutoluta, Madame Chek Arukremasara. Madame Masara Haribar Kravolta Zahara Makram. Assalamu alaikum, Ganakatunko, Matawai Parishi Khan Tasuguru Producer Lounge. یعنی خیبر سحر پروڈیوسر لاؤنج او دا دو غریبانو نے پلاننگ کڑاو ہمارا پلاننگ ناکام جوڑا ولا آغا اصل کتا آواز نہ کہ مان سوفا ما خبر وار وچن میں د موجہ والدا چھجیا کا ما وال ماٹول کار آغا نہ دے نیم سے اچھا نیم سے دا ماٹول کار خراب کڑا مون پورا سین چ کریٹ کڑاو کنا دا سین خراب کڑا بس خیر دیس خبر دا دا ری ٹیک اصل کی نہ نہ ازا ایران سو ما چ سوفا چ دا آغا خبر کی چ ایران سوفا خبر کی پریشے والا لگا لگا خبر حالانکہ نن پریشے چله ماشاءالله خټټ خپل ځان سیټ را سیټو تیار کړی دی ریشه آو کړه کیا بات ہے کنا نو ته وی ما ته شیشه کې نن ډیر خلک لګي ما ته مورته نه مزاله مشتاری خو خو سم طریقې ول تعریف کوم خدا چې کم ده کنه دا پورا یو شاید امر چکه ده امر چکه نه ماشاءالله خیر نه هو غنو کتن کو نن ماشاءالله شادی هم ډیر فرش لګي احمد چیر هم ډیر خلک لګي پال تاسو ته هر کله وای پروگرام چې پال چکم دا روزے سٹارٹ اس لی دی اول تک اغه سے رمضان سٹارٹ تاغه هم خپل چکم دا روزے موزه ساتي ور سال چکم دا مول ټول کیمرا مین زغو ته هم هر کله کرن کتن کو تاسو ته هم هر کله او پروگرام با قاعده آغاز کو خو احمد دارته هو آیا چې دو درې خوش خبریاں خلکو ته ملاو سلی دی لکه پټرول قیمتونه کم سلی دی بجلی چې قیمتونه چې کمی راغله دا چې کم ریل اسټیټ خلک تي او توج تاسو خپل پیسې انویسټ کو تاسو نه بوک چیک ان بیلنس نه ساتو لکه ډېر حکومت له طرف نه خوشاین خبره سلی دی خو زه وایم چې دا خوشاین خبره و صرف لایک چورو جو پاره الیکشن پوری دی دا افر چې کم نه محدود مد پاره دا کا جاری بساتی او یو خبر کوم دا وسخه کچھ خاصی نه خوچو کی لاونج ته په لاونج کې خلک هر قسم خبره چ دین واغ دی ګورا حاجی صاحب خبره صحیح ده چې دا مخکې بجلی 10 روپے ګرام کا 5000 ارزانه کا صحیح شو به 2 روپے پټرول 160 تر سیدل ما په 160 روپے چغولی او زاغه واحد لګونه به وقف انسانی مچ په کم شپار ځان شي په غشپا میټینګ کې نه نه ته ځان نه ما ما چول تاسو ما چول ما 2000 روپے واکه به روس سره یاد بیا غي نه پس لکه دوی ما خبردار چې دا سونه خورلان شو ته ته پته چې ما ته سمره نقصان هي سره ورسېدو یا هوټل انډستری ته هي سمره نقصان ورسېدو ایل پی جی ورته وای کنه هغه څومره ګران شو په یو کې لو په حساب سره او په جمی کې دا موږ دا خبره پلانینګ کې نه ودا دې اصل بغیر هغه اصل کې قطر نه ایل ان جی دوی وس نه لی باندې نه او هغه کار سکي هغه وجوهات او هغه زیات ګران شو پر کلی وګوره نو پاکستان باندې یو ملک مننه کوله او دوی ولې زی نه منم تا چې و منم زی نه منم کنه دا هغه باندې هغه کار خلک دي چې کوم خپل کاروبارونه دي چې کوم انډستریالیست دي او ته پرابلم چې کوم عام عوام غریب عوام دا غو ته خو امدا خبر هو چې ګیس نشته راو استعمالي د خوشحالي خبر ادا دا کنه چې لوګي نه بچو کې ان شاء الله نمبر ان شاء الله خو الله تعالی ګوره رب چې ده نو الله وای شي ګوره رزق نه ده او دا خو الله تعالی په لاس کې دا غو ټول انسانانو ته ورشي په دې کې څه شک نشته خو په کې دا ده چې لکه بیا ګیس 30 روپو نه زیات ګران کو چې دا خبرو کم دا اجی صاحب چې ده دا اجی صاحب دا ټول عمر د دخ کې پسې لګیای واغوی په فیور کې غوی ته داسې طریقې سره خبره ګوري انټرنیشنل لیول معنی ار څه ګران شي وګوره نن سار بیرل پچو پټرول 111 ڈالر معنی بیرل شو انټرنیشنل لیول 111 روپے معنی چې ڈالر شو کنا نو به پکار دي چې پټرول 210 روپے لیټر دی ایوریج کله چې پاکستان کې ټول کې ارزان پټرول چیو کنا اغه 4 شپته روپے لیټر کتا سو ګورو کنه نو هغه ټیم بیرل پچو معنی 32 روپے 95 معنی 32 نه نه مړه 32 ڈالر معنی بیرل چلو چې نو تاسو هغه ټاک شو سٹارټ کړ کرنٹ افیر مشارکړه دا غلې چلو ایمه چې روان سن کو دا سبزی رټن ور وشو منډې ته تله کې نه تله اے تما ته دا وې چې یو کس ګرانی وې شي کنه ورڅ ګران کی نو زه عمران خان غلطی سا لا 100 روپے ارزان کړ غلطی سا خبر ولا نو هغه غلطی دی عوام مو کې شاید لګرزان کې کنه جی چې 2 لس روپے एकदम چکړه دو درې ورځ اول به لس روپے لس روپے ریلیف راکړه
لکه ګوره به کوفان ورته نو 12 روپۍ باندې چې عوام کم ارس ګران کړل نو 10 روپۍ صاحب باندې به تمار ځان کی کنه هغه خو ونه کړ نه نه دا خیر دا خبره بالکل عوام کې منافقت تا سمیت زما چې نه عوام چې وای چرنګ حکومت چې چرنګ حکومت بدل ارس به بدل شي خبره تا یو پیاله چې وتر وړه بالکل چې اور سره وړه او خبره دا ده چې چرنګ عوامي هغه سي حکومت په دې خبر نه وته بالکل شاجی تاسو ونه سره یې زه ته وایم چې په بریاني یو پلیټ باندې به موږ دومره قیمتي ووټ واچو کنه او هغه به جیل په ځای هسپتال کې پروت وي او شاید استعمال به کوي اگزاکټلی اچھا یو بل خبر هم ده مطلب که حکومت مور ته ریلیف رام کی کنه مچیت نو د عوام چې کوم ده کې د سبزی فروش دي یا چې کوم ده چاول دکانونو دي چاول چې کوم ده ګارمنټ شاپس دي یا چې سپیشلی پټرول لیټ ریلیټ او چې کوم ده ټیکس لګولای مو زه مان دي او خپل ریټونو لټی کیږي بیا اچھا ما خبر حکومت په کم کم دي چک ان بیلانس ساتي نه نشي خیر اني هاو وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته रोजे स्टार्ट हुए तो उनका रोजा है इस वक्त और वो आए हुए हैं हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं इसी तरह नेक्स्ट मंथ हमारा भी रमजान इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो जाएगा फिर भी हम आएंगे गणो कुतुब को तबराजू ब्यावा आगो सरा हमदासे ब्यावा मुझे रमजान ट्रांसमिशन भाई रंग रंग प्रोग्राम्स भाई इफ्तार सहरी और रमजान में ढेर ज्यादा दे रोजो एफपीसी चीदा कना अंडर प्रोसेस ला अच्छा और ढेर मजेदार आ और यकीन मनो मत दा रमजान दो रखवान दा रखई कना چتا سوچ تا دې بریک شه اجي دې باندې پرې نه پس ما سره پېشري باندې تا په لزر اعظم خو فلحال پروگرام چې د مصر وخت سره د مینه واپس راجو بیا به احمد شیر سره لشک نورې مزدار مزدار خبرې کو او جلی صاحب نه بعد میسج سوال سره خبرې کو نو ګران کوتن کو اخلو یو وړا شاندما جی ویلکم بیک ګران کوتن کو پروگرام چې یو زلې بیا تاسو ته مشه هر کله وایو تاسو ګورو خپل فیورټ پروڈیوسر لانچ یعنی خیبر سحر پروڈیوسر لانچ کوم چې نه صرف زتا سو په خدمت کې حاضر ما سره مور پال هی جلیل صاحب دا شاه اسماعیل صاحب دا احمد شیر دا او موږ پورا کوشش تای چې نو نو ټالنت تاسو سره ورو هغه سره هم تاسو ملاقات وشي چې کوم امور کوشش دام دا چې کم خلق چې سب پینټینګ کولای شي چې کم خلق اکټینګ کولای شي چې کم خلق پوئټری کولای شي چې کم خلق سنگینګ سرنګ مزدار کولای شي غانې مزدار ویلای شي هغه خلکو ته موږ دایره مزدار غونې خسته غونې پلیټ فارم ورکړی دا موږ واتس اپ نمبر تاسو همیشه په سکرین باندې راځي په واتس اپ نمبر باندې تاسو خپل ویډیو کلیپس دي یا تاسو لیکلي دي تاسو سکیچز دي سب پینټینګز دي هغه موږ ته سند کو ان شاء الله موږ ټیم په تاسو سره کانټاکټ کیو تاسو تر اتلې سو او خپل چکم دغه ټالنٹ شول اسو دین علاوه تاسو ول چکم د میسجز هم موږ پروگرام چې شریک کو تاسو لایف کال هم زخلو او ور سره احمد شیر تاسو ډیلی بیسز ما دی ونه ریسیپی راړی ور سره نوې نوې خبره هم شیر کړي اوس اخبار سره لګی ډیر مصروف تا خو ماته لګی هغه پیج 3 بوای وای ډونټ نو دا پیج 3 چې نن چې شاید انټرېستینګ چې شاید احمد لشکو شیر کر سره ها او بالکل پیج 3 کې چې نو پہله خدا دې چې زبرتا تاسو یو ډیر مزیدار غوندې او هغه خبر چې نو هغه بدر کوم کتاست یاد وی چې یو ډرامه چلی دلی و زندگی گلزار ہے او ها ها ما نه راځي ډیر زیات هغه چې نو هغه مشهور شي وی وا او هغه کې چې نو فواد خان چې و هغه او ډیر کم شوی د فواد بالکل او سنم سعید پاره کې و سنم سعید دا وګوره دا پیج 3 دا اخبار خیبر او په دې باندې تاسو ته هغه خبرونه د فلمی دنیا حواله سره شوبیس حواله سره کاغه ډراما کی کاغه په فلم کې دی مختلف خبرونه چلی نو هغه راځي سلم سعید او فواد خان چې دینو هغه ډیر موده پس یو زیو یو ویب سیریز کې چلی نو را روان دي او ویب سیریز کې اونن سبا ویب سیریز چلی نو ډیر مشهور شوی دا 13 باندې با دغه بهار چې کوم پلیټ فارمز دي په هغه کې نو هغه کې د ایر روان دي بیا غیر علاوه شاید امینی کې تاسو ته یاد ای سنگر دا ول ول موجه ولا ډیر غټه هیروین ما غینه پس به د سنگینګ سٹارټ کړی او بیا غینه علاوه عائشہ عمر چلین وغه پک خبره کړی دا وای چی یی بالی ووډ جنت تم انڈین هر جنگ خا وای دا بالی ووډ نه دے چې
چې په دې کې تاسو هر انډین فلم کې چې نو هغه دا وګټي دا چې نو میدان دی او په دې کې چې ځکه ټالنت یې هغه وګټي به دې غینې علاوه آیما بیگ تاسو ته یاد ډیر ښه سنگر دا آیما بیگ تاسو ته یاد چې کوم ریالټي شو او بیگ باس 13 پاره کې هغه ته آفر شو او هغه انکار کړو چې نه زدا نه کوم بینګ پاکستانی چې نو زه په دې کې دا شو کې نشم حساب تر او تاسو ته په اوس پی اس ال 7 چې کوم دغه سونګ چې نو هغه دی ویلو آیما او عاطف اسلم آیما ویلو بالکل ډیر زیات خو دغه نه علاوه اکر عزیز بارہ کې چې نو هغه خبره شوې د فرحان سعید بارہ کې او جنت مرزا هغه چې نو هغه ټیک ټاک سٹار ده کنه اچھا وای جنت مرزا چې وای جنت مرزا په خاندان کې څوک فوت شي وو نو هغه نه هغه د وجه نه دغه چې کومه غانا را روانه و نو هغه لګونه ملتوي شو دا خبره وبکه بس نورم خبره انټرېستینګ غوني بس دینه بکه چې زپک به نور سمو هم اوس جننه زب ولاره سمنش کو جلیل صاحب پلا اغه سبب خبره تریو کو چې اغه واتس اپ نمبر پر سکرین باندې ور کړه دا خلک بوس درا در میسجز را وانی خپل ویډیوز خپل پکچرز ور سند کو جلیل صاحب تاسو پلا را جی بالکل د دې حواله سره خبرو کوم به یو پروگرام کو پروڈیوسرز روم او هغه کې به مونږه د اډیټوریم چې زموږ کم دی غټ هال دی اډیشنز هم هغه اډیشنز هغه ستل او د هغه نه ډیر نمونه د سړي چې هغه اوس ماشاءالله ریګولر کار کوي خیبر ټلویزیون سره پای کې ډیر د سې ټالنټډ خلک راغلي کم چې کم ما ته نیوز کاسټ کیرن زمان زبردست کیرن زمان یاد ما ته بالکل هغه اوس مور ډیر سره نیوز کاسټ دا رپورټینګ کوي فیصل دومې ده فیصل فیصل قریشی یو کراچی آرټیست یو پښتون دی کومیډین دی اغه نن سبا په سوشل میډیا باندې ډیر مزیدار کار کوي صحیح او هغه کې ډیر خداو چې پروډوسرز بټول ناستو نو خپل کې بل کا ډیبیټ هم روانو چیرې د یو بچ دی ویل چیرې د کې دا پرابلم نه بل بداول چې د کې دا کوالټي دا خپل کې مو ماغه دا غو شو کنه لکه بیا بیا فائنل کې چې دې باقاعده ووټینګ شوی او پای کې فرست سیکنډ تھرد شوی دا فیصل چې کوم نوم اخلي هغه دې اغه فرست راغلو نو دا سیدا د ټالنټ یو د سه موقع چې پدې کې سفارش رشوت اسم نه چلیږي بس ډایرکټ چې د خیبر ټلویزیون یو دا سه پلیټ فارم نه چې ټولو ته موقع ورکړي چې چا کې هم ټالنټي بالکل بالکل دا سه یو ورځ مونږم او چت کړیو او بس مونږ له موقع را کړی و او نن تاسو په خدمت کې حاضر یو برابر او نن خو موږ عمر تیز له تاسو په خدمت کې حاضر یو خو عمر تیز خو تاسو دا موقع بالکل ممس کو احمد چیرا دا خپل غوته مته دا موبایل او دا سيزونه پریک دل شکولار سره دا سبزی ماته نن ریټ وشو چې الته مهنګای سره دا کنه سلی ځکه چې مهنګای خوري رضات دا یا نه نه نشته زه خوري ته بای نه نه ام چیر بل نه ځکه چې دایجی منډای تا وګوره چې دایجی منډای ته د پر مهنګای نه سب مهنګای سره موږ اصل کې آپ کو خریداری کا ټیکټ آنا چاہیے او ریلی نو خریداری معنی چې ته پوه شوې کنه نو نو بار ارس مطلب ته په سړو سره جګړې مګړې کې نه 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 زه تاسو ته ویمه د دوی دی خبر جواب هم ملته ورکوما لکه سات کې اسه مته چا وی تا د تخ پورا چوت ورکړې دوی د دوی سوای نو غږ ما خو به اوري نو خو سر ته فلال ریټ وېما منډای او خیر دیس خبر نه دا سخل گوچ ده نو اغي سمشي وی دي کنه دا دی مهنګای نه پس او دا دوه پټرول لګونه ارزان شي نو دوباره ریچارج شو زکه ده خوشاله بیکوز دا خو ډیر ناراضي کنه نو دوه خیر احمد دا ډیر طالب چې دلته یو میسج چوکی راغله دا اغي ساتره دا پی ته فی او فی ته پی ولي وی دا پښتنو مسله دا لښکمه دا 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 چې چل مونږه اغي کې پی کې او فی کې لګونه فرق دی نو لښول کول دا مسله د پرونسیشن مسله دی نو او زه یو خبره په دې باندې دا چې څو پیتا فی او فیتا پی وی کنه دې کې د شرمندګۍ هیڅ ضرورت نه خبره خوار وا خوان کوي خبره خوار وسر جی هیڅ ټینشن نه ټینشن څه بوی دا اکشن خبره د ساته چا په زبې ناړي جی خو ما ته موسلی خلک وای فریشه وو ای ما ویل چې یاره نه فریشه نه فریشا فریشا او چې کوم دی فرشته ونه مې ته ویل فرشته یاره نیوز سې وکاس دا ویډیو کنه فرشته فرشته مال ایکسکیوز می فرشته خو نه را خوان کې یاره دې کې چا ګل ډېر مړه کې نه البته موږ خلک په پښتانه وای فول یې فول اپ کې لیے صحیح بالکل صحیح ده جی خدا خوان کې ټول خبرې لکه چې نو هغه خېل کې از پښتنو چې کوم مختلف دی جبو کې هغه لفظونه استعمال چې نو هغه خوان چې نو هغه نن په منډه کې چې نو د سبزی ریټونه چې نو هغه سو د سلات پانی چې دی نو دا واقعي ده چې نن په 50 روپے دا درزن چې نو هغه یعنی دا سه ګړې چې کما عام تور باندې کم اس کم پشل او پدیش روپے باندې تاسو ته مارکیټ کې چې نو ملاويږي دا چې دی نو په 50 روپے درزن چې نو هغه ملاوي دي د پودینه دا لکه دا ګړې چې دا
دا هم په 50 روپے چې دینو اغا درزنو لکه تقریبا 60 روپے باندې یو چې دینو اغا پریوزی نیمبو چې دی اغا په 80 روپے کیلو چې دینو وو او ما په خیال کې مناسب ریټ چې دینو اغا ټماټر یو ځلې بیا جی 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 لا یو تپوس کول واړم جی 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 تپوس کول چکا جی جی خواہش مزر کے پیدا شو چې موسم چونکہ بدلی گی گا نا تا سمو تا جوسز جوڑاول مختلف داو خواہی بالکل صحیح اور لگ ددے راتنون کی پروگرام کچھرے پروگرام زمانگا وہ اور جن نو مرو نو جوسز بس صحیح دا ما در تاسو اونیر دا ویل کنا او زوم تاسو اونیر ویم چې راتلونکي پروگرام کې ان شاء الله چې ژوند وو نو چونکه سټرابري ډیر مزیدار راغلی دا نو بس ما سره خو سټرابري کلر کې ډرس کده نو بس پریشه بوم سټرابري ډرس یې نو هغه او سٹارټ اپ ډیر ګران ها او سٹارټ ډیر ګران راغلی چلور سوا ما ویل جب سستا ہوگا تو خریدوں گا مخ کے زمانہ کی جی پخوا زمانہ کے بہ مچھر چھ دے جی اورنج دے اورنج ڈے میں سیلیبریٹ کو کلب او سٹرابری ڈے مینگو ڈے کلب او مینگو ڈے نہ دبا کڑے وے دبا نہ نہ دا فلے نو خواگے کے پکے او کر کے چنا سسٹم کے پیچو میں اکڑے چنے را لے کنا ات پوئے گے کنا وا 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 بس دا اگر کر کے چن پیچو میں ار سی استے اتا رہا صحیح ڈی ٹماٹر ریٹ سارا چھ دینو اگر تاسو وے مجی ٹماٹر تقریبا اتیا نہ 19 سین اتر 110 روپے پورے کلو دی خودی ٹائم کے وقت دینو اگر شو دے دمی یو ورکوٹ شان دماغ لو دمی نہ پس واپس رازوی چرتا مزے گورے خیبر سہار پروڈیوسر لاؤنج پروڈیوسر لاؤنج پر ټولو مینه وال پر ټولو دوستانو ته هر کله تاسو ګورئ خیبر سحر پروڈیوسر لانچ مونږ خبره کوله د غې نمخ کې بریک نمخ کې چیرې نو د سبزی ریټونو یو ځل بیا بزر تاسو ته ما جی چې د سلاد پانی چیرې نو هغه په 50 روپے درزن یعنی تقریبا په 100 روپے ګډه دا او د پودینه ګډه چیرې نو هغه په 100 روپے ټماټر چیرې هغه اتیا نه 19 نو تر 110 یعنی یو سل لس پورې او گچ دینو اگر گرانا شیوی در 350 روپے کلو ادرک چی دینو بہترین ادرک پا 180 نر تر 200 روپو پور کلو او پیاز چی دینو بہترین پیاز در روجو دا پارتا سو اغسطل شے کے خودل شے پا 100 روپے دڑے خپا آسانا ملاوی گی الوک چی دینو بہترین الوک چی دے اگر پا 150 روپے دڑے چی دینو آگا دی او دیگه سر سر بادرنگ چی دینو اگر پا 200 روپو دڑو تا چی دینو اگر آگلو او شین مرچکے چی دینو اگر تقریباً سا پا 100 روپے نچی 80 روپو نا تر 120 روپو پورتا سو مختلف کلو چ دینو هغه ملاوی گی دغه سے دنیام ډیر ارزان ده نور لکا دغه سرا تورې شوی هغه ارزان دی هغه تورې نه هغه دیسی چی انره والا هغه ته او بینګن په 100 روپے نن کلو هغه لګ ګران چ دینو هغه په سبزی کې ټولو نه ګران سبزی چ کما وا هغه بینګن او دغه نه علاوه پمن کې چ ورته وای پمن کې خو ما ډیر خوش تي ریشا کې چ پخښه وی کنه بس سید پمن کې به پتا و خورما بیا بس پمن کې اس ګران پمن کې کرلا کې چ پخښه وی لوبیا چې دی ریڈ بین چاٹ او گرم والا چې دینو هغه جوړو عموما چاٹ چې موږ کم خورو هغه یخ وی پاره پاسه ماسته واچ او چې دینو خلګي او سحر خیبر پختونخوا کې ډیر خلک چې دی هغه سکه یی چې لوبیا چې دینو هغه خوري زما خو چې دینو موست فیورټ چې دینو هغه لوبیا دا مخ کې بچ دینو پلار میں خپل پاکو بخي هغه بچ په خوله لګ ډیر زیات فن به کو ډیر زیات خبر وا بیا نو خار کې د ټول نو خار کې زستا خبر دی زستا د پلان خلک کلون یاد شي تارا باندې احمد شیر را باندې احمد شیر ایملی وای جی جی وای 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 احمد شیر را باندې په نوخار کې لوبیا خورلې وا شاه جی نوخار بازار کې ولاړو غنانو دلته ته باندې لوبیا خورما او همیشه به ذکر کو نو وینن ځان موقع دا راځه چې ور شو غزه ته باندې لوبیا خورم یاره زه تاسو زما خیال چې موږ سره د فیصله مو شاید او ډیر شي فیصله زوما نور ډیر کله کو او لوبیا د مو باندې املی چکنی پکې املی هغه سره املی چې بچي وروا چا کنه لوبیا غي نه لوا پته نه پاهي کې چټنی کې سیدا امني او چې وي هغه چټنی ډیر مزیدار او ډیر جا پنجاب کې او تا امبي اکثر زه خبر کوم زمونږ د خیبر پختونخوا طرف ته یا سکولونو کې بچي مونږ سبق ویلو کنه نو د سکول مخ ته به یو ریډا ولاړ شي پاهي کې بدا کلول او کچالان جی جی کچالان کچا اوری باندې چٹنی اغه سیز اغه رواج دلتا نشتا پنجاب کی شکر کاندی دا موجا ہری پور پر لاسٹل کچالان ستا اتا کچالان دی داس سکٹ کٹ کھٹیاں نے پواچے مثالا پواچے شوبدار دلتا چتا باندې دلتا شکر کاندی دا
شکرکندی یس ایگزیکٹلی 50 روپے باندې پلیٹ کچالو ملا کی جی خوف چکم غتار وا چکم مزیدار خوند چبل او ترش دی زیاد بار اج کٹھائی بوا چ کنا او پیالا خوند دا بجوڑو مدید پر مطلب بیا پکار دا لوبیا سره چری نو شی دی لوگان ما وئی شول پدی ٹائم کے پیاز شین مرچ کے دنیا ٹماٹر او دغه سره سره چاٹ مسالہ چ دینو آغا او د نیمبو اوبو شکر دا چنن ایم اچیر انڈے نه پخای او انڈے نه ما چین او کو ننڈے په پخو مخا حاجی سیپ تا پارا زکه چنا پندا پناشا کے انڈے خوری دا وئی زتل کاری منڈے کے پار کسی منڈے منڈے کے انڈو منڈے بے لدا نو 320 تقسیم کئی تا سو بھائی 35 باندھے سو باندې انډا راغا زه حساب کړی دا په 3 روپے 2 پیسې کلکولټر باندې وکړه 3 روپے 2 پیسې نه 320 تقسیم 30 ځکه چې په یو ٹری کې چې دینو هغه 30 انډې او په 320 روپے باندې یو 320 تقسیم 12 روپے 12 روپے په 12 روپے باندې هغه شوا چې کوم شاو 320 تقسیم 30 نو دا هو 10 راځي 10 او 120 روپے دا بس بیا په 10 روپے کې شینن ریټ لکه سیوا شوی نه نه پرون پرون په 20 روپے باندې شپږ زتا ستو سی اوډی راجی به خبر کوم پتہ نشته استاد ته بوله کی چې دا د ځان نه دغه جوړ کړی دی خو دا انټی اشمت نه دی سچو کیم ګډ ډیر زیات پروګرامونه کړی دي او هغه همیشه بخره سره اوسه چیرې هغه همیشه د دې دغه د دومره زیات دغه کوي شیور نه دا چې کوم دا فارمی چرګان نه دی نه او دی فارمی انډو نه دومره زیات هغه د دې ممانیت کوي چې تاسو ته ویل نه شم خبر دا احمد شیر جما د خپل کور په چت باندې یعنی شوکیه دغه ساتلې و دا چرګ او بانګیا یو ورځ در ته ویل نه شم چې هغه سوره مزه کړي و بیا یو ځل موږ نه هغه ير شو کنه نو پورا کریټ ډک شو او هغه په خبر ته مور لوي او هغه سونه خوشاله و واه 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 کورنۍ یې نه ځکه چې نن سبا ملاویږي نه وګوره ګرانې وجوهات هم دادي چې په کور کې به موږ بار بار ورکوټ شن پټې واغې کې به سو کړل چرګ بم ساتلې و میلمه براغه چرګ مو متعالل کو انډې منډې باغه دا ارس چې موږ خپل کور کې دا نوې سمال انډستری کور کې چې وتا وي او دا مایکرو انډستری دا ار کور نه ختم شو کنه نو شه کس لار بازار ته نو بس تاسو خو دغه خلک چې تاسو عمران خان غریب دا ویلا چې بای دا چرګ ساتو به انډې پیدا کړي نو دې معنی خلکو څومره وخند تاسو خلکو په خندا خندا باندې تباہي او جلیل صاحب ته خبر وو چې بیل ګیټس چې دنیا کې ټولو کې امیر ترین امیر ترین ټاپ 10 کې امیر ترین کس ده هغه نشي چا ته پوسو کې جلیل صاحب ته ډېر ښه کې سبا کې چا ته پوسو دا مایکروسافت نو وې نو تا به څه کولې بالکل هغه دا ویل چې زبا ما به لایف سٹاک کار کولې چیکن او چیکن کار به کولې او بل دا یو نه دي مونږ زه خود خلکو ته دا خبرم کوم مونږ د سکرینونو سره ډېر زیات ځان عادت کو مونږ د موبایلونو سره ډېر زیات ځان عادت کو مونږ بالکل روبوټک شو یو کارټون نه تاسو یو غوري هغه سبق د پاره وګورئ وال ای وال ای یو کارټون فلم نه انیمیټډ اوکے پاره کې دا خود لیچ دا انسانان کم طرف روان دي او دا چې د کس روانو دي به کم طرف تلاړ شي لکه پاره کې چې کم کیپټن کنا کیپټن اف د شپ هغه دومره آرام طلب شي چې اره خبره بس په خبرو باندې کوي واسي ور پسې نه وو وو زی ور پسې نه وو وو نو هغه اخر کې دوه غټ شي چې د خپل شي په هغه پایم نشتا وي یو وخت کې زما یو مرګري مونږ ته د چارلي چپلن یو ایموشنل سپیچ کارا کړو کال د شاجي کال واخلو مان ورسز ماشين بالکل شاجي کال واخلو جی السلام علیکم السلام علیکم روزانا وعلیکم السلام کوم څوک سنوم دې دې سلامونه دواګانې وعلیکم السلام خیبر ټول ټیم ته سلامونه کوم ټول مسافر ورونو ته سلامونه کوم وعلیکم السلام تاسو سلامونه ورسېدل تاسو پروګرام دې زیات خپل روان دی احمد شیر بھائی ته سپیشل سلام کوم سپیشل وعلیکم السلام اکثر دا سی کنه چې مونږ وی چې سپیشل سلام درته کوم زه بیا غوښته وی چې سپیشل کنه جی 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 تاسو پروګرامونه ډېر خولي روانه د خیبر د خیبر نو ټول پروګرامونه زه ګورم تاسو به زما واز او راي او زه ټول ګورم او ډېر په شوق سره ګورم او ډېر مخ خو یې تاسو ټول کار کوون کې مې مخ خو یې او دیدن کې او ریدون کې مې ټول خو خپل بس د خیبر سره خیبر نو سره ډېر زیات مینا کومه ډېر مننه خوشاله اوسه بعد اوسه او لوی خزا شي خو یو تاسو کوم دا ټول چې د خپل دی د بدی دي سوک شي
وېما چې ټول د وختي کتونکي لودونکي او پدې خیبر کې کارتون کې وخت دې څوک دې کم خوخ باج خونې شي لاړه ما خل دې وې مستاستاله نه کنه ډیر زیات مې خوخي به کزو زډوره مینا کوم کنه چې په مخه کارتون ورا شو ما او دوبې تام کړي پون کوم او خیبر نن تم کوم او خیبر تام کوم په مخه کارتون ورا شو ما خل کوئی چې خیبر نه صاحب خیبر هی کنه نو بس زمون په کور کې بس نه وي خدا چونکه ډیره نره خزادان وغه د وجنه د اعظم خپل ګری دا او ور سره جګړه کوم دا نه چنه کومه د ټولو زما په خیال کې په خیبر کې دا واحد جینې د چې خز ورته نه وي مجینې دا چې ور سره جګړه کوم کو نور چې سمرم جینې کې دي هغه به ماته احمد بھائی احمد بھائی او احمد بھائی کنا او کنا دا واحد یو جینې دا چې د دسر جګړه دای موجا مینا دا موږ خپل چې انډرستانډینګ دا ایوبل سرکار لار کو شټ ټایم متر کړه دا نک ماته لګی چې مول ټول یو رنگ یو کور والا خلک خورجان یو جهان من تاسو کال کړه سبا مل وخت مو داس انرجی راکړه ټول ہوتا چې دور تعریفونه سړی ول سړی ऑलरेडी ډیر زیات نو غ انرجی بوست اپ سی نو یو جهان من تاسو کال کوونه پارا او غره کتن کو احمد شیر په لبه ورجو چې ریسیپی سٹارټ اختیار سٹارټ کوونه سٹارټ کړه او ویل حال اسنج پروگرام سی واسره دی بڑے شان دمیول دمینه پس پرجو یو اهم میسج هم یو اهم پیغام هم تاسو ویټ کئ نو راځي چې وڑا شان دما خلو بیا راځي جی غره کتن کو ویلکم بیک پروگرام چې زلی بیا تاسو ته موږ هر کله وایو او جلیل صاحب لگیا او ډیر بریک چې مزدار غون دی هر سره کوله خپل غانه حواله سره لگیا او خو ما ویل چې لګ ټایم ورکو خیر جلیل صاحب دا دلی سب تاسو دغه نه بند ولګړه غانه وایو جی تاسو ته خلاول زم چې تاسو سره دا یو ډیر اهم پیغام دی جی جی او دی وخت کې مونږه خپ غور سره مونږ هم دا پیغام واورو او تاسو هم کتون کو زمغه خوین درو دا پیغام واوروي بالکل چې دا څه خصوصي پیغام دی مونږ سره ملمم چته داغي طرف ته وملاړ غانه کتون کو دا پیغام چې کوم د ما سره درې پیجز چې دا خود سه بولټس چې دا لایک تاسو لږ کو شارټ کټ په وایم چې موستلی پولیو حوالے سر مجھے خبر رکھو چکا تاسو خیبر ٹیلی ویژن والا چورا ہم پروگرام زگور اور پاغی ماندے مجھے پولیو مہم حوالے سر خبر رکھو چی دا پولیو قطرے معشومانو پارا چور ضروری دی او دا والے تاسو نور کو دے حوالے سر مجھے ہمیشہ تاسو ایڈوکیٹ کو لشکو اویرنس تر کو دے چکم نن مر سر پوائنٹ ہر دی چکم مر سر نن بولٹ تیغش دا لکھا چی خلق اوس چکم دی پولیو قطرے کراش تور کمانو سر لشکو تنگ سل چڑا سل لکه چې دغه کال چې دا پولیو حواله سره حکومت لجانبه پنجم مهم سٹارټ سره دا مطلب یو کال چې پنجم وردا مهم سٹارټ سره دا او پولیو چې کوم تیمان دی تاسو کورس درجی ماشومان ته کتري اور پلا کوي نو مو چې کوم دا ماشومان ورونه خوین دی لامور پلاری نوغه د خپل ماشومان دی سپیشلی چې کوم دا بچکې دی فیمل جن کې دی وړې وړې هغه دو پټی کی او هغه دو مایند چې ډیره جیبه هم دې خبرې دي چې دې سره به بانچ پنسی لکه دې ماشوم به سبا اولاد نه پیدا کیږي یا دا بیمار سی لا به کمزوري سی لا به مړ سی لکه ډیر زیات مس کانسپشن خلکو مایند چې جوړ دی ګرانو ګتن کو موږ دلته نستک مطلب هم دادا چې تاسو موږ کو اویر کو دا سه اچ خبر نستا بالکل خدا سه خبر نستا د پولیو کتر چې کوم دي ماشومان ته ورکول سره تاسو کوم ماشومان چې کوم د فیوچر بچکی دی سي پاکستان دی موزي مرز نه خلاصې دی سي بل خبر تاسو دا کومه چې تحقیق نه دا پته سره چې موستلی خلک دا وای چې پولیو کتر ورکول سره بچو باندې ټمپریچر رسی یا هغه تاسو مخ چې بانچ پر خبره وصیت شي وسی دا ارت شي غلط دی دا صرف افواګانی دی چې بالکل حقیقت نستا پولیو کتری خپل ماشومان ته لازمی ورکو او بل دا چې پاکستان د پولیو کتری خپل پنجم ورای مهم مقصد هم دادا چې تاسو نشته آگاهی درکو نشته تاسو موږ د حواله سره نصیحت وکړو ځکه چې کزه خبره کوم ظاهری خبره چې وجه سره وکړو که احمد شیر کوي که جلیل صاحب کوي که شاه اسماعیل کوي یا که نور موږ وا چې کوم خیبر سکرین ول چې کوم ستاره دي کاغه دا خبره کوي خو چې وجه به موږ خپل ماشومان دا کتری لازمی ورکړي بلکې موږ خپل هم اسکلی بل خبر دا چې دا پیرا چې کوم دا حکومت مهم دا هغه والیو مین چې کوم دا سټریټجی تین چې کوم دا غدا چې مستقبل کو محفوظ کړي
یعنی خپل ماشومان وال مستقبل پاکستان مستقبل چکم دا اغا تاسو محفوظ کو او د دې مقصد هم دا چې صرف اغا زکا پاکستان چکم دغه موزی مرز نخلاصی دا سټیشن د موږ هر بچی ته دغه مازورینا دغه ګند مانی نخلاص کو او کثرې ورته پلا کو ګرانو کتن کو موږ هر بار خپل پرګونو شه اگاهی ورکو بل خبره تاسو دا وکما چې کوای ک تاسو کراچ تا پولیو کثرې نه ورکړې یا چرته تاسو ټیمونه راغلی تاسو هغه لاړ سی تاسو نه پته لګی دلیل تاسو کور چرې لته اوټ اف سیټی یو نو تاسو 1166 باندې کال وکړو یز لبیا سره ریپیټ کوم 1166 باندې کال وکړو چې ات لیست تاسو پر هغه ټیمانی هغه خپل رئیسی تاسو ماشومان ته کثرې ورکی ګرانو کتن کو دا چکه مهم دا دې باندې همار ګور چکم دا مین ټارګټ هغه دا چې عمر رسیدا خلک لکه داد دی نیکه انیا په دوه باندې زیات فوکس وکړو چې هغه د ماشومان دا ویکسین خلاف چکم دو دا سوچ کوي هغه دا مغز شکمل کلیر کو بل دې نه علاوه چکم دا ستر رونه خوندې دي هغه ته هم پکاله چې خپل رونه چې واړه واړه ماشومان دي هغه ته دې هم کتري لازمي روپې لکوي ماشومان نه پټای نه بل چکم دا یو بل دې چې اهم امپورټنت خبره ما سره دا دا ګور چکم دا پیغام دا چې دنیا چې پوره دنیا چې دی وخته 99.9% دغه بیماری اوس ختم مسله صرف دو ملکونه پاتې لکه پاکستان او افغانستان بل دا خبرم تاسو سره شریکونه غواړم چې 2019 چې پولیو چکم کیسز وکنه هغه 147 یعنی یو سل او سل ویخ چکم دا کیسونه رپورٹ سلی و بیا چکم مهمون سٹار سل حکومت دی چې ډیر سنجیدی اختیار کړه او کورو باندې پولیو ټیمونه وګرځیدل هغه نه پاس 2020 چکم دا حکومت دوره کامیابی حاصل کړه چې 84 یعنی 84 چکم دا کیسونه مخ ته راغلل اوس چکم 2021 رپورٹ مطابق صرف او صرف یو کیس رپورٹ سره دا یعنی خلکو حکومت سره ډیر کوشش کړی دا سپورټ کړی دا چې اوس پولیو ول یو کیس مخه تر غړی دا یعنی کی موږ اوس کامیابی تر ډیر زیات ورنږدې یو نو کوشش تاسو دا سيو کو چې دا ماشومان ته کثرې لازمي پلا کو او دی وجوهات چې دي هغه هم تاسو سره شریکم چې پولیو چې کوم دا غندو بجې په جولاړي لکه دا نالې مالې پایپونه ابزایي مات ګوډي سم ټایمز ګټر چې کوم دا ابزا شوی هغه لګو پھیلاوي ځای په ځای اگر سره پولیو پھیلاو کیجی بل چکم دا ماشومان دا خوراک سکاک سی زونه چکم گند استعمالی لکه بحر رڑی نسو اوخری رو خوری سی جراسیم پلک گدلی اگر نا پولیو پھیلاو کیجی دین علاوہ ماشومان چکم دا فضلا یعنی چې هغه چکم دا پیشاب یا واشروم چکم دا بهر کوي هغه سره هم دا پولیو هغه ماشومان چکم انفیکټډ دي لکه عام ماشوم دا فضل نه دا نه پھیلاو کیږي خو چکم ماشوم پولیو انفیکټډ دا هغه بار چتا مطلب واشروم استعمال کی اسه طریقہ کو یہ اغه ماشوم چکم فضلا دا اغه سره نور ماشوم ته هم دا جراثیم لګی دی سی بل پولیو چکم مرض دا اغه نه ماشوم صرف مازوری ده نه سی اغه نه ماشوم مړکی ده هم سی بل دا سی اخته نور هم علاماتی چې خلکو تخکاری نه خو هغه پھیلاو کیږي ډے بای ډے نو کوشش وکړو چې پولیو کته چې کله هم تاسو ټیمونه راځي خپل ماشومان ته دا دوه ساسکي لازمي ورکو مفت دي خیر دا موږ عوام هغه عوام دا چې کوم شی زه خبره کوم اگزاکټلی دغه خبره ترجمه چې کوم شی چې کوم د مور ډېر عزت ګرام نه لګي چې په خو پس مور داسې سر پیسې ورکو او عزت او احترام وکړو اچ کوم مور فائدې پر حکومت مور ماشومان ته فری چې کوم دا ویکسین ورکي هغه مور وایي چې ولې ورکو د دې بس حکومت سازشی د دې بس مسله بھائی هغه صرف پاکستان بچ گئی هغه صرف تاسو ماشومان او مستقبل بچ گئی نو کایندلی و دې میسج باندې غور وکړو موږ دې باقاعده چې کوم تاسو سره شرکو دا پیغامات دغه مقصد دغه ده چې پاکستان خپل پیغام پریشی خان ورکو او خپل ماشومان له پولیو کتره ورکي خپل ماشومان او مستقبل محفوظ کړي موږ سره مل مرغلې جی په سټوډیوز کې څنګه تاسو ته پته ده دلته موږ هغه ملګرو له هم بلنه ورکو چې کوم د اکټینګ سره شوق ساتي سنگینګ سره شوق ساتي نو دې پروګرام کتو کتو سره دا غیم شوق پیدا شوه او رابطه یې کړی و راغلی دې پروګرام ته عصمت الله صاحب راغلی دي نن زمون پروگرام ته عصمت الله صاحب تبارک الله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دي شکر الله تاسو خپل پورا ټیم هر کلی وایي او چرنګ تاسو طبیعت مزاج مشهدا الله شکر دي الله فضل تاسو څنګه تاسو همشي وعلیکم السلام څنګه تاسو عصمت الله ټول نه پهل خو ته دا وایي چې تاسو تعلق د کمی سیمه سره دي ما تعلق دې سر کرک نه دي ہاں او ما ټول سبق دلته کې سره اسلام آباد کې ویلو نمل یونیورسيټي کې ویلو قائد اعظم کې علامه اقبال په یونیورسيټي کې صحیح ده تاسو ما ته دا وایي چې تاسو د اکټینګ سره شوق دی سنگینګ سره شوق دی انکرینګ سره شوق دی سشي سره شوق دی خیبر ټلوي ژن تاسو ګوري خو خوي خیبر ټلوي ژن ائیډیالایز کوي چې کاش په دې شیشه باندې مونږ هم راغلي وي صد خپل زړه فیلینګز وایا کنه سر ولې نه سر مونږ خو سر چې تقریبا مشو چې مونږ مشومان او سر مشومان موږ په غیټم کې د خیبر نیوز قتل او چې سر درې غته واه واه دا هم لري ما شوم راغې مده
وړکوانی نه خیبر ټی وی کتو خو اوس رالوی شو ماشاء الله اوس خبر تکوما او داس چل دے اور چا بھی مرتسہ کپدی خبر راوڑا اوس ماشاءاللہ زمون مون ما چدی خلا اتل سم کلی زمون ما خبر تر ازما پہلے خدا وګور جی چھ ہاف رائٹ دے نو اگ تیار شولا او گرمی گرمی چے مرتسہ راغلے گے سر سر دا ہاف رائٹ داس شپ او خیل میں او وہ میخائیل خال تک تو دا لگے دل ٹھیک شو جی دا حاجی صاحب دے پارے حاجی صاحب تیرے نو عموماً چدی داس کے دا خبر حقیقت تے لکه اوس زمونږ یو نیوز اینکر دی جی تحسین ورته تحسین صحیح ده هغه زمونږ په پروګرام کې خیبر سحر کې دغه راغله او ایز ا ګیسټ چې نو هغه راغله نو پاره کې هغه تماسه خبره کوله نو ماته وایي چې احمد بھائی مونږ خو د زل خپل ځان یادول چې تاسو هارت فین یما او داسې چل دی چې زه بچپن نه تاسو ګورم نو ما ورته سو وخت او خندا هغه ماشاءالله داسې غټ پټ ته کنه لکه دغه څنګه دا دی خو د عمر کم دی نو د دو عمر هم کم دی خو د بچپن نه ګوري لکه د دو عمر په ټوټل 24 یا 30 کومنس کې وایي بالکل سم 24 ته 24 25 دولس دیرلس خبر وکړه عصمت الله نے بتا تا پوسو کوچی عصمت الله دار تو ایکٹنگ یا سنگنگ یا کم یو سنس تا خو سر ما ایکٹنگ ڈیز وت خوش ما ڈرامو ت سائیڈ تا ما ڈیز وت انٹرسٹ ہو چھ ڈرامو کی سرکار حکم سر ما پیلا ڈراما سر کا تلے وا روغ لے ونے سر دا نجیب فیس پیلا تین ڈراما روغ لے ونے دا ڈراما ما کا تلے وا دل ربا زلف دی کنٹرول کا دا ایکٹرانو کے دے خیبر ٹیلی ویژن ایکٹرانو کے سوک دے داسی خوخت چ تاویل چر زدا د پشانت جوڑ شم یاد اسی سر ڈائریکٹران دی سر چے دا اسماعیل شاہد چے شو دی ڈیٹنگ ما سر ڈر خواخو اسماعیل شاہد کو کامیڈی کی گئے تاسو کامیڈی کولے سی کامیڈی سم ٹائمز سر ولے نہ کو سر دا مخامخ زم گڈیر دو شاہ اسماعیل صاحب چے دا خو ڈرامہ ڈائریکٹر دے ڈیر ایوارڈی یافتا او احمد شیر صاحب ہم پروڈیوسر دے ز پخپلم یو اوڈ کے شانتے پروڈیوسر یم تاسو مون تاسو ایکٹو کئی گڈ پروڈیوسر تاسو یو ایکٹو کئی پریشے چے دے ایکٹنگ ہم کئی اینکرنگ ہم کئی منگ میں جج کچھ تاسو سنگ ایکٹنگ کوئی پخنا دا ولے نہ سر مت اوسه سچویشن دغل تا تاسو ورشي دي دغه سره ودرې گئی دا سو صحیح شاجي تا ودرې او شاجي تا وای جرا شاجي شاجي تا وای جرا د څه کار دی چې کار صحیح دی نه نه شاجي ته ناشته کې کنه لګو سړی سار سار راغه او ناشته کې تا تنګي بار بار نه ته وای چې نه مال نوکری راکا پیاز او پیاز ما پدی کی سرکڑی یا پخلی نہیں بس صرف گرم نکل چلے گئے اگر کم کچا خون چلے نو آگا کم شی بے گئی نپس لوک شملہ مرچ ٹماٹر او دنیا او شین مرچ کے ور سرا چاٹ مسالہ او دنیمبو وچ دے نو آگا ما پدی کی شامل کی چاٹ مسالہ چاٹ پوخ کڑے چاٹ خلق دس جوڑے نتا خو پوخ کڑے او ما دا ویلو کنا ما شروع کدا ویلو چ مومن چ چاٹ چکل منگا جوڑو خدا بزیات لکه پخو نه بس صرف دا گرم مکو چی دا ٹماٹر او کچاپن او دا پیاز چې کوم هغه چخوان دي چې دینو هغه ختم شي او د دې ټیسټ لګونه نورم به ډیول فیل کا خچ دینو هغه لګي ها چاټ مسالہ ما پدې کې چولی مالګه ما پدې کې چولی کا فرض کا تاسو بیا لګي چې دې کې مالګه لګه کم ده نو بیا استعمال ول شي چاټ مسالې کې خپل مالګه چې دینو هغه موجود دی ریسیپی چې دینو هغه تیار ده نان سره روټه سره سره هم تاسو خوړل شي او تاسو اوس د اسمت نچې دینو هغه کم اکټینګ مو پکولا او جی اسمت لاول خود اکټینګ مختلف سنفونه دي ګنا سیریس اکټینګ دی خوخي ټراجیک اکټینګ دی خوخي کامیڈی دی کوئی کمی نه ہوگی مس اف سیریس ډیر خوخ سیریس دی خوخي بالکل سر وخت شوه دمه ته پدې کې ځان لا مونږ مم دلا سجیشن مر کو په دمه کې او ته به سچویشن یو جوړ کې او چې واپس څنګه راشو نو تاسو د اکټینګ هغه امتحان وي صحیح ده جی اوکے ده جی ګرانو کتن کو پروگرام چې واسره ده وړي شان دمه وال چټ بل پل مزو صرف او صرف مور سره اوسه پروگرام کې اوسل بیا تاسو سره کلی وایو او پروگرام چې څنګه شروع کیدو نو د کیبورډ نه چې رحمت شروع کو پال رڈی نو هغه ته بجای نو پال هم یو دم چې ذهن کې سره هغه شروع شو نو پال الریډی لګیا او غورو ورو لګیا او مطلب سکون سره لګیا او رحمت الله زرګا ایرانی هاو مور راغو راځو بیا حسمت الله طرف تاغه نه پته کوشي بھائی تاسو کم اکټینګ کولای سو سر شي کولای سو بي اچھا تاسو بالکل ریلیکس سو چې کوم هم اکټینګ کوون اوارډ وی کو ټینشن بنی چې دا کیمری دی بس دا خلک دا کیمری ارت شویر کا
زه بتا فرسٹ ٹائم زه بتا پر پوسکم وای الله یا الله لکه دا چې ته زړه ارمان دی که داسې سوچ ته وکړه اکدم ولې نه څه دغه آره فرایډي په چې دا ګورم ځکه چې ما ته ما غوته ډېره خوښه خو بس نن ته ما سره لایو میلاو شو یا الله زه غرق شم تباه شم دا اکټینګ دی که دا رښتیا دی رښتیا مای کړه تاسو داسې کار وکړئ دا مایک مال راکړئ دا بریک کې مونږ دا ډیسایډ کړی وو چې دیو با دیو ویل چې چوکې زه لکه یو اظهار محبت والا ایکٹنگ میں حکم نو کلیریفائی کم زکه دې خلکو به دا ورته دی هغه نو څه مطلب ته وانه نه نو تاسو دې فراش دې فراش دې غلط وګړي دې غلط وګړي او تاسو دې ته د می او سوري سوري مایک مایک ها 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 مایک خیر ده خیر ده حالت حالت به تاسو مایک تو باسو تاسو خیر دا مایک باسو د خپل دغه مایک واخلو دا مایک والے ټیک شو دا تیو باسو خیر ټینشن نشته اور دې سره تاسو ایکټینګ وکي ټیک شو آل تور شي سچویشن راکو سچویشن دا دې چې دا به تاسو ته خالي ما پروپوز کوي با پروپوز کوي با ټیک شو او تاسو چې دې یو مغرور شانتی جی نه یي تاسو وته یې رستا اوقات صحیح ده کنه کوټ دې دا کباړ نه راوړې وای الله بنگله دا سرنيشتہ گاډې دا سرنيشتہ تشپاڼي ز پتا سکوم تشپاڼي دا تشپاڼه دې شي وسه چی سم سر نه راځل اوس کو ویرا دا لکه موږ ته غورا دې ته تشپاڼه وای ها اوس دې غورا شا کم اس کم مخه منظور دې رو خندل بلې خبره دې خو غورا شا چې مطلب ات لیست ما ته واقع پته خلګي چیرې تاسو ما سره واقع ډیره زړه سره مینا کو لیش مزدار غوند ایکٹنگ کا ایموشنل دل تا ودرے گا جج آغا دے خا جج شای اسماعیل سے شای اسماعیل سے ابدا سم ایکٹنگ کرا شا خا ہا سم ایکٹنگ کرا سم ور سم ایکٹنگ وایا او ہا دی چ وایا خود بالکل وایا ٹینشن ما غل ریلیکس پلوشی تے مرڈر اخ وخا ہائے ہائے نا تا خو به انکار ته په هاي هاي په کور کې زه خو په الحال غپ لګو کنه چب خو سکنا چب خو سکنا کلاچ ما خراب او کلاچ په چی فلو خرابي جي زر کا جي پلوشي ته مډر خو هاي هاي ریشیا تا ما سره مینا کوي کنه کوي تا صاحب مینا داسه په بازار بازار چې خرچي شي ته وای زه به تا سره مینا سٹارټ تا کوم خو ته ما برای نه سه ته هم ما مخ کې خویلی وتا تا چې درت ویلی ما ته خو دا کلم دا خبره نه کړ ته ما سره مینا کې او خوبونه چې دلی دلی په خوبونه چې ماته اظهار محبت کړی دا بالکل دا مې خوب کې لیدلې وتا دا چې خوب به خوب خبره ماته چې پته دي رښتیا رښتیا وای مخامخ خبره کوا تاسو نه بس ما دا زو تمینا دا دته سره زو سره مینا کوم او ته به دې خاطر څه سو کې ته ما خاطر چو کې ته چې سو غوړې آ بزا تا او خودکشي کولې سي تا اټر هو کا اسلام آباد کې اسلام آباد کې ولې ولې بنگلہ غستې شي نه زه صرف دا وینا غواړم چې ما ته تاسو د کوم محبت تمینه دي چې ما ته اصل فیل نه راځي ته به چرنګ خپل امینا شو کې لایک ثابت یې کړې ته ما سره امینا کې تا ته سره انګي شو کوم ته ما ته هو وایا کنه چې څنګه ته شو کوم ته هو وایا کنه چې څنګه شو کې ته ځان باندې دنیا نه ولا ته ځان خپکا ګوره او بل دا ته اکټینګ عجیب اکټینګ کې ته خو چې دا غوسه اکټینګ نه اړو نه کو یار دا هغه ته دا هغه اوقات ور یاد نه کړل هغه به جڑا څنګه او تلا هغه به ایموشنل کې دو څنګه زمایم چې هغه سیر سر کې سر ماته مینه محبت اظهار وکي کنه نو تراشه حشمت دی خو راشه اچھا اوس دار ته و آیا چې ته ماما پر چو کې اسمان نو کیمره ته شاش وکنه پریشان نه کیمره ته استوري دا هو یو ته کیمره ته شاش وکنه دخل تو دریګه دی خو راشه کیمره ته شاش و دکل تو دریګه دکل تو دریګه دا ته وایا اچھا ما پر بچے کیا تا چی سو غاڑے غاب دتا تے پر کم ولے درے دڑے چینی راوڑا درے دڑے چینی راوڑا پورا کور راشن تر تر کچے مہنگائی ڈیر زیادہ تا اور سرا پیٹرول والا درے ٹینک ہی راڑا کنا او دے بینڈ کی خبر چوی دا کو ڈیر گرانڈ شرائط تھی ا بس چل غوزو ول شڈیر پیکٹ راڑا ا دا پیٹرول ٹینک ہی دڑا کے کا اس پتا تا راوڑا تے اس نہ نہ اگا گرے گپ نہ لگئی ز غب نه غوزر کیا وایا اس مسئلہ نشته دی ما سره اس مسئلہ نشته دی ما سره پیسې څه کمی نشته دی بس ما ته په کاري 500 روپو ایزی لوډ کې اچھا نو زه بتا سره واده وله کو چا وا جواب دتا سره واده کو په ما خو ته بالکل شنه شنه خو ما خو خا خا کنا بھائی چې ما نه خو ته په ما سره چی واده کې زه تا ما ته نه خو خبر خلاص ده زه پتا پیسو مند چکم تا ما کی چیز نه دی خو ما کریکٹر صحیح نه دی ما پرسنالٹی خانه دی ما جوتی خانه دی دنیا جن کو سره تب بار خلی و خیر لگی دنیا میسجونه خلکو ته کې ایو جن کی تای وټی خبر ولا پرشن کم تا میسج نه کړه اته اس ما ته صرف ما سره مینا کې زوري خو نه زدا میسج ور سره کوم به بغي سره زمينه حق نو ولی میسج مینا هم تا سره دا تا کریکٹر دا کنه دا تا لاګی کنه تا چې تا ما ته یو دل
ما دا کو خیبر ولې جنې وش دا غزن کې ما ته غلط خط میسج نه کوي ای وی جنې ما ته ویله خیبر ولې اخی باسه مزاق ته سره کړی غای ته ما ته ته مینا خراب وای اوف لکه ما ته سر مینا ونه به باغ چرنګ خراب وای بده جنې کو ته تاسو راشي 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 دا سچویشن شاه جی خه سیریس دې باندې تاسو ابزرویشن اور دغه پلس ماینس وای جی ګوره سیریسلی کینا اسمت چې دې د اوټلوک او د سی فریم فریم ډیر ښه جوړ شوی او هغه کې ټال خو مزیدار او هیرو لوک دی خو اکټینګ نشته ما تا ډول عدل تلک شته د سی دغه نشوم اته شو کنه په لوشه ها ایموشن چې په بس تلک شته تاسو ته دال ته ناس ناس اسی یو دوه خبرې بدک شن کمی چې ستا رول و هغه بو جلیل صاحب کې جلیل صاحب ها جلیل صاحب تاسو ډیر بهترین آرټست دی وس ګورا ایموشن برابر یې خپل شي لکه یو دوه ټکی جلیل اوس د سې دغه نه بازو کات مونږ اکټر تدا مو وای چې ته دیوال ته ګورا تا ته خو مونږ یو فیمیل چې دې دغه درکړه دې ته وای کنه اکټینګ پارټنر ورته وای کنه په هالیوډ کې مونږه سي خود لیکيږي اکټینګ پارټنرز ورته ورکی چې دې پارټنر سره خپل اکټینګ کوا بعض اوقات مونږ ته وای دې پلر ته ګورا او دا پلر ستا مور دا مورې مورې ستا د پاره سکول شي مورې مورې ته زما جنت مورې مورې ستا خوشحالي کې زما خوشحالي ده مورې نه بچا ته دا مور شو نه بچه نه بچه مې بتاتی یو نه بچه چې کله د خزه کړې ده کنه زه تایره کړې ما ته ډیر زیات ما مته ما اولاد نه اچھا ابھی بولے اگے سے چپ خوشا کنا ایکٹنگ کئی کنا اسے دے تو کھایو کنا بعد اس لکا فرض کو سمات دا وی لشی جدا جی نہیں دے تا پلوشی زتا سر دی زیات مینا کوم منم جس تا قابل نیم نہ می دور ہے سچتا پلوشی زتا سر دی زیات مینا کوم او زتا سر دا وعدہ کوم جسبا خپل ځان ختم کم استاد هر خوشالی دے پارا ته یو ځل زما د مینې بار خوکا ته ټون کې چې ته سره وې نو هغه دې منظور په خپل دا سو کنه کدا دې سکه زړه ته پلواشي ته خبرې کوم د دې سستر کې مرګ یو بلته وې ها پټه پټه خورا کوي او زه چې څنګه خورا شروع کوم هغه کاټ کې او خبرې ته چلو کې اے بٹن می ا یس اب پروڈیوسر نے کھلاڑی پروڈیوسر دے اگا سے پوری خدمات ہے پاں نہیں سر ناس اس برا شدہ اسمت اللہ دا بل ٹیلنٹ طرف تھا سر دے اس تک کم اس میں کے اس کا اس مزدا کڑے بس اس ریکس لے جی بریکس لے جی اب تو سلش کو صرف 2 منٹ لگا دا بریک واخلو بیا بریک نہ پاشا جو گڑا کتن کو او سخت ہینڈس ملاو سل زکا غا ریڈیس لے فلحال اگر سارا پروگرام چی وڑی شان دمی وا چرتا پر پلمو صرف اور صرف موڑ سر وسی پروگرام پروڈیوسر لاؤنج کے ایکچوئل چکل بریک سی روز خپل سیلفی زبا سم ز خپل میک اپ چ دور متاثر خپل جان نچ بے ز خپل جان گور او پال دے اوڑے رکھستا میوزک نہ راغے بی جی ایم واغ چکے د اردو گانا دا نو سکے ویل نہ شو نو پختو سندرے بوایو دخو مزدار گانا پاکستانی گانا ول پختو سندرے بوایو او مونږ سره ناس ته اسمت الله نو اسمت الله چې د ماته دا ویلیو ماته ویډیو زم راسته ویلیو اچھا هغه په چاینیز جب کم د غانې ویلی په ترکیش کې ملي دي او هغه ملکونو کې ویلي دي دا هغه ملکونو ویډیوز نو ظاهر ده کدل تاسو دي چاینیز وي نو خو به په پال پويګو نه په مونږ پويګو نه هو کمنټس کې پکې مونږ ته بده را دی وي نو بیا مونږ ته پته نه ځکه پورا جواب ورکاو کنه پختو با سندره ملي شي کنه شاجي جواب ورکاو کنه واله نه پختو سندره باندې پويګي ټایم کم دي یو پختو سندره بته وایو ټایم غیر مخامخ خو کک کنه چې پته خو لګي او نه نه वंगलायु तो जो जय में तिंग तोनी
شانی وی ایت کوشی واشنگ لهن چیو و کای شیر فاگلا شیر پوشر و یو زوتل شما Niko chatoy osho tum hali tu sher pian renta angla yu to jo zai me ting to ni toy osho ni zui eta kushe Wasyang lehen chio Kai sher huang le Wo kai sher huang Da ma kida da ko da der Yara sta asal te To acting te palwashe te sta da ka singing ha acting der mazeda aw bas da acting sta asal da kar amda ka ko acting to acting show kana da sahi da patto gana bata so par sa hua hai hua to sandara boy पस्तर गो की घड़ीगी जमामिना लक गुल वंद हंदीगी जमामिना पस्म का स्वार लसा में स्पुग में गोरम लकनवर वंद जली की जमामीना जवन में नती गियारा बिलताना जमान लेवने ज़रदर पसीवी सरगर्दार नज़मान स्तादस्तर गो बलावाहलमा जानाना जमान वदज़रक करार राशा मेरबान नज़माम वदज़रक करार राशा मेरबान नज़माम जमा जुन दुनास्ता मुहब्बते गेगा दस्ता जमा जनाते दस्ता पमीना बहर सा कुर्बान वमा वजाना ना जमा है वदजर करार राशा मेरबान जमा शाजी द वोट सरा सरा यो वोट जमा हम शो बिल्कुल चित्त द सिंगिंग तरफ तराशा माम वोट आओ देखे मजीद चिदे त रियाजतों का आओ यू कैन बिकम अ वेरी गुड सिंगर दागा लाखराब लमिश्ता दे लग मामूली मसाला वोकल वोकल और ओरल चाहता दे आओ नूर सूरु पल्ला
اگر چائنیز چ سنگ ویلی وکړه اگر ګور مونږ په الفاظو نه پویدو خو د سر سجه بنې فیلینګ سر سجه بنې سر باندې هغه بالکل صحیح ویلی و پورا ویلی و کله چې ریپیټ کې پروګرام مو ګورا هغه تاسو سر ډیره صحیح ویلی و کنه ضروری نه چې ته په یو جب باندې نه پویږي پاغه سر خو سړی پویږي فال مین سے یہ کہہ رہا ہوں آپ تو سن رہے تھے نا جب انہوں نے پشتو کا گایا جو چائنیز گایا تھا چلیں آپ کے لیے تو پشتو چائنیز دونوں ایک ہی چیز ہے لیکن سر کی کوئی زبان نہیں ہوتی تو آپ جیسے مجھے لگ رہا ہے پال کہ وہ جو تھا وہ ذرا زیادہ سر میں تھا جو چائنیز تھا اور پشتو جو ہے وہ اتنے سر میں نہیں تھا یعنی اگر تم انت کدوئی یار یار کیا ہو گیا سمجھ نہیں یار پال یہ کہہ رہا ہے بس تو کدوئی ہے یار نہیں ہے کہنے کا یہ مقصد ہے یار یہ کیا کہہ رہا ہے خیر اینی ہاؤ مطلب بات الگ ہے بریک ٹائمز لے ویسے کیا چائنیز پشتو کیا رحمت جان نہیں دونوں میں سے سر میں کون سا تھا اچھا پشتو دونوں اچھا تھا بس ٹھیک ہے بلالو کتن کو ٹرکش سنگ جو ہے وہ بھی آپ لوگ میں سب لوگ زاو آیا نا فی الحال بریک ٹائم ہے اگلے بریک نہ پاس ابھی بریک ہے بریک گرالو کتن کو پروگرام سے وقت سلیدہ یو وڑی شان دمے وال چیر تبل پلما جو صرف اور صرف مجھے سر پاتے سو بیاد اوخ کو سیلا بونا پختو دی بیاسی نکیستا یادو نا پچپو دی بیاد اوخ کو سیلا بونا پختو دی بیاد اوخ کو سیلا بونا پختو دی اور اس کا ایک اور انترا ہے اس کا ایک اور انترا ہے وہ ہم ان کٹ میں کر لیتے ہیں بغیر بیٹ کے نا وہ اس طرح ہے زندگی د جون حوالے سره جون چو کی د ډیر لوګو لحظو د او ډیر زر تیر شي بری کی مونږ یو بل سره خفقانو نا او دې لا دومره ټایم ورکو چې دا جون دې مونږ نا تیر شي بل اشیر زما ډیر زیات وخت د اعظم اعظم شاعری ده دا اور هغه کی دا وی چې باورا گانو دس پر لو لمن نا سئی باورا گانو دس پر لو لمن نا سئی د وختونو قافلے گنی پتلو دی پیاسی نکیستا یادو نا پختو دی پیاسی نکیستا یادو نا پچپو دی بیاد اوخ کو سیلا بونا پختو دی اللہ دیر اللہ کمال مکڑے سر جی کمال مکڑے او ترکش ترکش والا سونگ استنبول فوڈ دا ڈیر خوخت استنبول میں ڈیر خوخت ہے جکلا بزم اللہ دے خپل ارمان پدی گانے اس پورا کئی لج لج نہ زوبا انشاءاللہ زوبا انشاءاللہ جی سنگلون چا گلار چر گل پمبے
بلبل رسيني سويلر سويني لرديك قل بمبيب سن گلی چا بہار گلیر گل پمبے حالا ہے بسینی سویلا رسے وینی بزدی لر دیگی گزی اک مور لر الا برگن گچتن گتن انانا مدک گل پمبے بیزیم اللر سسس بیزیم اللر سنسس Olamadı gül pembe Tudağımda son bir türkü gül pembe Hala hepsini söyler sevini çağırır gül pembe Tudağımda son bir türkü gül pembe Hala hepsini söyler sevini çağırır gül pembe چیدہ اے رحمان میوزک تے او تامل سانگ چیدے نو آگا وائی ریلی مات دا سے لگی دو چیدہ دا تامل دا یا تیلگو دا سے جب دا او اے رحمان میوزک تاو آگا تے کلا چیدہ دا لکا فرض کزمو پا دے کہ خو دا یا دا سے پروگرام نے چیدے کہ تاسو فون کوئی او خپل ٹیلنٹ شو کوئی مونگ تا خپل ویڈیوز راستا ہوئی زبا تاسو تا دا آغا زی ویڈیوز لگ لگا سی او کلپو خیم کم چیدہ ترکی کی او چائنا کی چیدہ دا کڑی دیگا نا آغا باقیدہ کدا کیمرا کلوز لگو خوئی نو دا لگیا دے دے دا ترکی جندخ کاری او دے لگیا دے سندر ہوئی تا سو دا دل تب اس دیزے تب الارٹس کمی تا سو موبائل موبائل وین سا خواہ واو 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 دا آڈینس په مخ کې دی وی لګیا دی کنه دا سیم سندره وی دا زما خل دی دا د ترکی دا استنبول کې دا څه خاص ورځ وچ دی تاسو سندره وی لګیا دا څنګه چلو اچھا نو دا چاینیز په چاینا کې څه کار کوي مایک ورک ورک مایک ورک وای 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 ته په ترکی او چاینا کې څه کوي څه کاری ما سړی شوق مطلب دا زبونو څخه هغه چې دا کول ما چاینیز زده کړې وګټې م کې تقریبا ما 2014 کې ما چاینیز لینګویج ما نمل یونیورسيټي کې کورس وکړ 1.5 سال انا باز په سکالرشپ باندې لړل یو سال 1 سال لپاره بیجینګ تا ها بیجینګ کې مې یو 1 ایئر تیر کړ په سکالرشپ لینګویج زکونه لپاره او په فولی فنډډ سکالرشپ باندې لړل بیا غنا بعد هم چې زده کړو بیا ما شوق چې لور زبونه خز دا کوم بیا مې ترکیش زده کړه بیا مې 1 سال مطلب ترکیش کورس مې پنه ولینا سٹای کې وکړو بیا ترکی ته لړل ترکی ته فولی فنډډ سکالرشپ باندې لړل زبردست او دا دواز کې داسې دا شاجی ولې خان دی دا شاجی زکه خان دی چې زه دې غوي په خبرو کې دومره مدهوش شو او ما چې هغه ما نه خپل کار هیر شو او نیم سه تیار ناشته چې زه څه چل کوم امي یس پتر لگے خیر ایری ہاو گرانو کتن کو ماشاءاللہ ڈیر ٹیلنٹڈ دا مجھے کولے صرف ایکٹنگ کئی خود کو ماشاءاللہ ڈیر زب ہم زدادی ور سرا ور سرا دو سنگ ہم ڈیر مزدا تاس سرا ہم جی دا پلیٹ فارم دے او بس دے تا راضی تاسو تاسو ہم رات لشی میسج جی جی بھائی وای جی وای وای جی ٹائم بوگو زکا چ مون سر صرف 3 منٹ ٹائم پاتے دے نا اجازت ودرے احمد شیر سر جی ریسیپی چرے نو اگا کمپلیٹ جی مون سر کم ریڈ بین اگا چار چ کم جوڑ کڑو او گرم والا ڈیر مزیدار او ڈیر زیاد کھدے ناشتہ کے بپن تا سو در کئی او دما طرف نہ اجازت تو تاسو تن پخری اجازت واخلی پے اینڈ کے بغیر دین سندر یار دسے بو کچھ مور بوا خلو جائے اور اینڈ سے مور دو نہ سنگانا ہم واخلو او جی منگ بھائی جان ٹھیک نو گرارو کتن کو شاہ جی صاحب تا ماتا جلیل صاحب تا اشمت صاحب تا او ورسل چکم نہ پھول سره دے احمد شیر تا مجھے پورا ٹیم دے طرف تاسو ہوتا یو زلی بیا سو ایم چے پروگرام ٹائم ختم زلے امید درم تاسو پروگرام لازمی دن خوش سے لائی انشاءاللہ بل جمعی تر تاسو سر بیا ملاقات کیجی مجھے خورمان نیتا سنا اللہ حافظ کو خطاستا با مزدار آگوندی و بلا گانا ڈالے کو نگرانو کتن کو اللہ حافظ مجھے طرف نے پاکستان زندہ بات خٹک سیب چکم آگا زمگل تا آئی نائن کھوکے والا نو آگا چی دل تا پا چینل کے دن نو آگا اکثر گلی کی خوزر آتلون کی پروگرام کے باغی نو کال والا ٹھیک شو جی بلکو جی نو سب مونگ آر وہ گانا و سچ بات نگرانو کتن کو مجھے طرف نے اللہ حافظ جی آر دل لگی ہی دل لگی میں دل گیا
دل لگانے کا نتیجہ مل گیا تم کیوں ہستے ہو تمہیں کیا مل گیا ہم تو روتے ہیں ہمارا دل گیا آج کی بات پھر نہیں ہوگی یہ ملاقات پھر نہیں ہوگی ایسے بادل تو پھر بھی آئیں گے ایسی برسات پھر نہیں ہوگی میں نے معصوم بہاروں میں تمہیں دیکھا ہے میں نے پر نور ستاروں میں تمہیں دیکھا ہے میرے محبوب تیری پردہ نشینی کی قسم میں نے ان اشکوں کی قطاروں میں تمہیں دیکھا ہے تیرے نام کو اپنے دل میں بسایا ہے میں نے تمہاری روح کو اپنے دل میں چھپایا ہے میں نے ارے دنیا تجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ہو جائیں گے پاگل کہ دل کے ایسے کونے میں چھپایا ہے تمہیں ایسی لہرا کی تو روبرو آ گئی ایسی لہرا کی تو روبرو آ گئی دھڑکنے بے تحاشا تڑپنے